برنامه آغاز روز خوش آمدین و بحث ما در مورد چالش‌های امنیتی در ولایت هلمند است و مهمان ما آقای عبدالحق زواکمن فعال مدنی در ولایت هلمند. خاقل زواکمن صاحب ډیر ښه راغلی ستړی مشی که ووایئ چې په هلمند کې امنیتی وضعیت څنګه ده؟ دا امنیتی وضعیت له طالبان لخوا نه لستون سره مخامخ شوی که نه هلته د تریاکو یا د کوکنارو کرکله هم وخت ده چې په دې کې هم امنیتي وضعیت خراب شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول ما سلامونه به کې هلی تاسو عمر یا استاد تلویزیون د طریقه څخه د افغانستان شریف پلس سره وړاندې کوم. رښتیا هم زموږ د هلمند جګړه پر دوو برخو ویشل شوې ده چې یو عموما د استخباراتو او طالبانو جګړه ده چې د افغان حکومت پر وړاندې جګېږي، دوهم د تریاکو جګړه ده چې په هلمند کې ده. اصلا جګړه خو اوس فعلاً چې ده د طالب په نوم جګړه روانه ده په هلمند کې او جګړه کېږي او د افغان حکومت په وړاندې جنګېږي. دوهمه خبره دوهمه مسله دا ده چې دلته د تریاکو جګړه هم دلته اوس تقریبا درې فصله تریاک کرل کېږي او دغه تریاک باید انتقال شي مرزو ته، د پاکستان او د ایران مرزو ته انتقال شي. نو په دې خاطر هم باید دوی پراخې سیمې ولري او پراخې سیمې تر ولکې لاندې ولري چې پر هغه سیمو باندې په ټنونو ټنونو باندې دغه مواد مخدر انتقال شي هغه د مرزو ته. نو په هلمند کې جګړه موږ پر دوو برخو ویشو چې هغه ډېر تمویل کېږي. د اصلا سرچینه جګړه ده د هغه څخه اخلي، د تریاکو څخه اخلي، ځکه هغه خلک چې تریاک کري په هغه سیمو کې یا کارخانې دي یا تریاک، هغه طالبان هم حمایه کوي. خالد زاکوان صاحب، دلته دی په هلمند کې څومره د حکومت واکمنی ده او څومره د مخالفینو واکمنی ده؟ پخوا مساکله هم د طالبانو تر لاس تر واکمنۍ لاندې و، هلته مکتبونه و، هلته شفاخانې وي او خلک هم له ستونزو سره مخامخ و. اوس څنګه ده؟ اوس هم مساکله او رسوالۍ او مساکله نوزاد او اکثریت ولسوالۍ شمالي ولسوالۍ چې دي سنګین دا د طالبانو په لاس کې دي او هلته ټولې چارې د طالبانو پر مخ باندې وړي. ولې معرف او سیاست هلته دومره وده نه ده کړې او نه دومره پرمختګ کړی لکه په هغه ولسوالۍ کې چې حکومت دی او یا د حکومت سیمې دي. معرف هلته نشته خاصتا په حقیقت کې زموږ د معلوماتو له مخې، خاصتا په مساکده کې، په کجکي کې او په نوزاد ولسوالۍ کې، ځکه چې هلته نظارت نه ځي پر وخت باندې، هلته نظارت نه کېږي او هم چې نه صحت هم دغسې دی، هلته د صحت څخه نظارت نه کېږي، څه کېږي هلته ښه ډاکتران یعنی متخصص ډاکتران نه ځي، عادي ډاکتران پیدا کېږي یا نرسان ځي هلته د خلکو تداوي کوي. نو اکثریت د طب د لحاظ هلته قرباني ډېرې دي، ځکه هغه ولسوالۍ لا څه کوي چې مثال مساکله نوزاد هغه ډېرې په لیرې واټن کې پراته دي. دغه زموږ ستاسې نږدې ولسوالۍ چې جنوبي ولسوالۍ دي او د حکومت تر ولکې لاندې دي هم د سیاست بخش ضعیفه دی او خلک په تکلیف دي، مشکلات دي، هغه ستونزې نه حلېږي لکه په ښار کې چې حلېږي. نو په دغه دوو برخو کې رښتیا هم ډېر مشکلات دي. او بل دغه برخه ده موږ د بیا رغونې برخه ده، په هغه ولسوالیو کې د بیا رغونې برخه ډېره کمزورې ده، سړکان پاخه نه دي. نور یعنی تاسو وایئ چې دغه عامل دغه عاملونه د دې سبب شوی چې امنیتي وضعیت خراب شي؟ څو موده وړاندې ولسمشر اشرف غني په امنیتي ځواکونو امر وکړ چې تاریخي بڼه ونیسي، آیا دا په د هلمند په امنیتي وضعیت باندې څه اغیزه ونه کړه؟ ګورې، هغه وخت زه وایم راسې ته چې په یو حقیقت کې راسې یو پاکې خبرې سره وکړو، ولسمشر ته باید دا مشوره نه وای ورکول شوې چې تاریخي حالت ته راوتلی وای. ګورم په هغه حالت کې موږ باید تاریخي حالت ته راووځو چې هلته مدیریت کوي، هلته موږ کوي جنرالان مقرر کړي، هلته مو کوي والیان مقرر کړي، هلته مجازات او مکافات باید پلیسي، هلته باید حساب وشي،
نه دا چې تاسو وګورئ په دغه په اتلس کاله کې نه یو جنرال چا اعدام کړي، نه یو وزیر دفاع چا اعدام کړي، نه یو والي چا پر غلا باندې اعدام کړي، نه یو څوک اعلان عملاً بندي شو. نو په دغه حالاتو کې بیا به څنګه یو مدیریت وشي بیا له فساد او غلا او چورو څخه؟ زه وایم اول باید که غواړي چې ولسمشر د جنګ اعلان وکړي او یا د امنیتي ځواکونه بریالي شي، اول د فساد غلا جاسوسان له منځه یوسي په نظام کې، په داخل د نظام کې، بیا دې وروسته د جنګ اعلان وکړي. اوس دغسې په دغسې حالاتو په دغسې شرایطو کې چې فساد اوج ته رسېدلی دي او بیا د جنګ اعلانول دا د ولسمشر دغه وینا د ناکامۍ سره مخ کوي. او دوم زه وایم چې دلته د سولې خبرې ښه روانې دي، پر طالبانو زموږ دا غږ دی چې ګورئ د امریکا سره مو تړون وکړي او د سولې باید ورکم ته ووایي د افغان حکومت سره. نو په دې دغه اساسو شرایطو کې جنګ ته لمن وهل، جګړې ته لمن وهل دا افغان وژنه ده، دا ور وژنه ده. په دغسې حالاتو کې باید دغسې مسلې منځ ته رانه شي چې یوه خوا جنګ ته ځي او بل د جنګ اعلان کړي د تعزیې حالات څخه. ځواکمن صاحب، د هلمند ولایت لوی قومي جوړښتونه لري لکه تاسې غوندې مدني فعالان لري، دوی خو کولی شي چې په ټولنیز وضعیت باندې تاثیر واچوي. دوی ونشي کړای په دومره موده کې داسې یو همغږي رامنځته کړي چې وشي کړای چې هم په طالبانو باندې تاثیر واچوي هم په حکومت باندې. تاسې په دې باندې هم پوهیږئ چې په هلمند کې یوازې دا طالبان چې راغلي ټول دا د خارجي طالبان یا بهرني طالبان دي که نه دا د سیمې طالبان دي؟ نو په هغوی باندې تاسې او نور قومي جوړښتونه خو تاثیر اچوی شي؟ بالکل، دا ټوله د دغه سیمې طالبان دي، د هلمند طالبان دي. او موږ په وار وار خپل مسؤلیت ادا کړی دی. تاسې ولیدله چې د هلمند څخه حرکت پیل شو تر کابله تر مزاره پورې د سولې غږ پورته شو او د طالبانو سیمو ته ورغلو. هغه حرکت مو بریالی حرکت و. همیشه تاسې وینئ چې موږ د هلمند څخه د سولې غږ پورته کړی دی او د جګړې په وړاندې درېدلي یو او پر طالب اکبر حکومت موږ غږ کړی دی چې جګړه د حل لاره نه ده. تاسې وینئ چې هم د طالب زور حکومت ته معلوم دی، هم د حکومت زور طالب ته معلوم دی. ښه مثال یې زه در کوم، د کندوز سکوت و، دا د طالب زور سکوت و. او د هره ورځ چې چاپي ور کېږي د حکومت له خوا څخه د زندانونو څخه طالبان رایله کېږي، د زموږ ملي اردو او نور سرتېر رایله کېږي، دا د حکومت زور دی. یعنی دواړه جانبو زور معلوم دی. اوس موږ پر سولې باندې وغږېږو، پر مذاکراتو باید بحث وشو او ټیمونه باید ژر مشخص شي او ژر خبرې پیل کړي او جنګ باید نور نه وي. دا اوس زموږ د معلوماتو له مخې څخه چې د دې روژې مبارکې وروسته یا د اختر وروسته په هلمند کې او په نورو ولایاتو کې به جګړه ډېره شدیده شي، چې دا د تشویش وړ خبره ده چې خدای دې نه کوي چې جګړه نه اوسېږي. ولې دغسې اوازې موږ اورو چې جګړه ده؟ په دغه تاسې وینئ چې زموږ مرکزي حکومت تقریبا د څو میاشتو راهیسې په ناندریو اخته و. دلته طالبانو خپل اکمالات هم وکړل، خپل ټول مجهز وله، نو هغه دې جګړه راپیلوي. ولې موږ زه ښاغلی ځواکمن صاحب، زه دا پوښتنه بیا یې له تاسې نه کوم. ګورئ، په یوازې حکومت باندې او که په یوازې په دولت باندې به څه ونه شي د سولې په برخه کې، یا د امن یا د امنیت په ټیکاو کې، نو دلته د خلکو ونډه هم ډیر مهم وي چې باید خلکو باید ونډه واخلي. مدني فعالان لکه تاسې غوندې هم پکې ونډه واخلي. څه کول پکار دي؟ له کوم ځای نه باید شروع شي؟ تاسې خپل دنده وپیژنئ، خلک خپل دنده وپیژني. هلته نو تاسې خپله وویل چې دلته د هغه طالبان دي، د هلمند طالبان دي، کورنۍ باید په دې اړ شي چې خپل بچیان د مخالفینو لیکو ته ونه لیږي. بالکل، په دې کښې شک نشته. په دې کښې زه در سره موافق یم چې باید موږ هم اقدام د حکومت سره یو ځای وکړو. او موږ تل د حکومت سره درېدلي او د حکومت د غږ مو پورته کړی دي، د سولې په اړه باندې خپلواک غږ مو پورته کړی دي. هر ناروا ته مو ناروا ویلې ده. ولې یو لاس هم دا دی چې باید تاسې وینئ چې د سولې په وړاندې یوازې خنډ دا نه دی چې مذاکرات ویل نه پیل کېږي. د سولې په وړاندې دا خاصې حکومت څخه فاصله ایجاد کړې ده، دا فساد غلا چور بې عدالتي ده.
موږ وای پر حکومت ځکه خو چې ته باید په نظام کې د داخل هغه خلک ته کې چې فساد کوي اغلا کوي خلک دې ته مجبور کوي چې د حکومت څخه فاصله ایجاد کړي، پر هغه خلک باید له منځه ولاړ شي. او دا خلک چې دي دا تر داعش هم دې نظام ته خطرناک دي، تر طالب هم خطرناک، تر نورو ډلو هم خطرناک دي. پر دغسې اساسي شیانو باید کار وشي او خلک بیا دلته چې عدالت وویني او یعنی د فساد پر ضد باندې مبارزه وویني، بیا خلک د حکومت سره ټول یوځای کېږي. او هغه خلک چې په لیرو سیمو کې یا فاصله نیولي یا خوابدي شوي، هغه بیرته د حکومت سره یوځای کېږي او پر دې حکومت یې اعتماد راځي. تاسې وینئ چې اوس موږ په حکومت کې فساد بیخي زیات دی، بې عدالتي ده، فیصلې عادل نه کېږي. نو بیا دغسې مسایل چې دي، خلک چې دغسې حالت ویني د دې حکومت څخه فاصله ایجادوي. تاسو شم مسایل موږ په کندهار ولایت کې زه مثالونه درته وایي، چې هلته خلک په زوره د تجارت د مارکیټو څخه په زوره بیول کېږي او هغه حکومتي موټر هم نه یا شخصي موټران ورمستر کېږي. په دغسې حالاتو کې چې هغه بیا پر ټولنیزو رسنیو باندې ویډیوګانې خپرېږي، دغسې حالات چې موږ وینو، نو خلک نور هم فاصله د دېسې ایجادوي، په یو بل پر یو بله لار باندې فکر کوي، پر یو بل حکومت باندې فکر کوي. موږ وایو چې باید عدل رامنځته شي، د فساد پر ضد مبارزه وشي، تر څو خلک پر دې مطمئنه شي او د دې حکومت سره ودرېږي. او تاسې ویلي په څو ځلې باندې د هلمند خلک پاڅونونه یې وکړل. ښه مثال یې زموږ د سنګین ښار خلک درکو چې پاڅون یې وکړ د طالبانو پر ضد باندې او د حکومت سره ودرېدل. ولې د هغوی سره هم جفا وشوله، د هغوی سره څوک ونه درېدل، د حکومت په زغرنده ورسره ونه درېدي. نو دا هغه مسایل دي چې خلک یې بېاعتماده کړي دي. موږ وایو چې باید ښه والیان واستول شي، د خلکو سره باید نږدې پاتې شي، او ښه قومندانان واستول شي، او ښه قومندان د کلي اردو واستول. مثلا جنګ خو تاسې پوهېږئ چې قومندان د کلي اردو به اردو یې باید وکړي. ولې متاسفانه موږ قومندان د کلي اردو چې دغه راغلی دی، مخکې مدیریت ښه و، اوس هغه چې مدیریت نه شي کولی، لکه پخوا چې کوي حکم نه دی خپل پر اردو باندې، خپل پر تشکیلاتو باندې. اوس زموږ د اردو تشکیلات په هلمند کې بیخي ډېر کم دي. او اصلا زه دا وایم چې هلمند 1300 کیلومتره دغه سرحد لري د پاکستان سره، په دغسې یو ستراتیژیک او مهم ولایت کې او بکفایته چارواکي مقررول، دا خپله د هلمند سره ظلم دی، د دې نظام سره ظلم دی، او د دې خلکو سره ظلم دی. معمولا ځواکمن صاحب، په خپله دننه په هلمند کې کوم امنیتي ستونزې شتون لري؟ چاپی دي یا جبهي جګړې دي یا نه نور ستونزې شته؟ که تاسې خو په سر کې وویل چې یو د تریاکو مسله ده او بل د طالبانو مسله ده چې طالبانو راوړي، نور ستونزې هم به وي؟ بلکل، دلته زه دا وایم چې زموږ په ښار کې، په داخل د ښار کې، هره ورځ ترور کېږي، چریک کېږي، او زموږ ستاسې امنیتي ځواکونه ترورېږي. په داخل د ښار کې داسې ورځ نه وي چې ترور نه وي سوی، غلاوې شروع وي په ښار کې، داخل د غلاوې شروع دي. تقریبا دا ښار، لشکرګاه ښار چې دی، ډېر کوچنی دی. دا یوه مسله. دومه مسله، جبهي جګړې هم کېږي، پر پوستو باندې طالبان هجومي حملې کوي او پوستې سکوتي. چې څو ورځې مخکې هلته په ناصراج ولسوالۍ کې هلته یو جبهي حمله وسوله چې مازدا په چاو شوله او پوسته له منځه ولاړه. نو دغسې یو حالت سره پر هلمند باندې دغسې یو حالت حاکم دی. موږ وایو چې دې ته باید جدي مدیریت وي، قاطع مدیریت وي، او دلته باید یو ښه پالیسي او ښه ستراتیژي، امنیتي ستراتیژي جوړه شي. زه تاسې ته یوه خبره کوم. کوم وزیر دفاع او کوم وزیر داخله راغلی چې تل په هلمند کې جګړه ده، تاسې راځي نه د جګړې لاملونه پیدا کړو، دا یوه مسله، او بل حل لارې پیدا کړو، یو پالیسي ورته جوړ شي دې جګړې ته د هلمند د اراضۍ لپاره. سره کوم موږ تحکیمات جوړ کړو، پوستې جوړې کړو چې دښمن هره ورځ پوستې سکوت نه کړي. بدبختانه به ووایم چې په ټول دغه اتلس کلنه نولس کلنه دوره کې یو وزیر دفاع رانلی، دلته 5 ورځې پاته نه شو، او د جګړې عوامل یې پیدا نه کړل چې جګړه ولې دلته روانه ده. او ځواکمن صاحب، تاسې خپل وړاندیزونه یا په لیکلی بڼه یا په ویلو بڼه دفاع وزارت ته، کورنۍ چارو وزارت ته، یا ولسمشر ته مو رسولي،
خپل غږ رسول ولسمه چې مخکې تر انتخاباتو دلته راغلی دی، موږ خپل وړاندیز ورته وړاندې کړی دی، او د ډاکټر صاحب عبدالله راغلی دی، هلته هغه ته موږ خپل وړاندیز وړاندې کړی دی، او له هغه سره مو خبرې کړي دي چې هلمند تشکیلات باید مکمل شي، خیالي پولیس باید ورک شي، خیالي اردو باید ورک شي. تاسو ویني اوس سلر وي زره مثال دی یا شل زره، موږ اردو لرو چې راسې حساب وکړي په دې ټوله اردو 15,000 یا 16,000 نه پوره کېږي، نو دا باید د هلمند دغه لویه اراضي باید څنګه وساتي. زه وایم چې باید دلته پولیس د اردو جذب وشي، او د اردو هغه تشکیلات پوره شي، او اردو ته ښه ترینینګونه ورکول شي، تربیه باید باید یو ښه پالیسي جوړ شي، یو ښه طرحه جوړ شي، که مرکزي حکومت رښتیا هم غواړي چې ځواکمن صاحب افغانستان وساتي. ځواکمن صاحب، تاسو له مانه ډېر ښه پوهېږئ چې په تېرو لسیزو کې هلمند ولایت په انقلابونو کې ډېر ځپل شوی، نو دلته قومي جوړښتونه په تېر وختونو کې قومي جوړښتونه په هر څه باندې ډېر اغېزه درلوده او تاثیر درلود. اوس هم قومي جوړښتونه شته چې تاسو پکې ونډه هم ولرئ، او دوی باید وهڅول شي چې دوی فشار راوړي په حکومت باندې، په محلي ادارو باندې، ترسو ستاسو دا غوښتنې چې دي ومنل شي. بله دا چې شکایتونه خو ډېر شول، موږ خو تقریبا 40 کاله شکایتونه وکړل، عام رسنۍ هم شکایت کوي، د نورو بنسټونه هم شکایتونه رسیږي. آیا داسې طرحې تاسې د محلي ادارې لپاره جوړې کړي چې هغه مو وړاندیز کړی ولسمشر ته یا د دغو نهادونو ته؟ زه د خپل د پیلا نه تاسو شاهدان اوسېږئ چې زه موږ خپله پر یو طرحې باندې اخته یو امنیتي طرحې باندې، چې د اختر وروسته بیا د هلمند نظامي مسؤولینو ته والي ته ور وسپارو، او یو طرحه مو جوړه کړې د هلمند د امنیت دپاره، د هلمند د وضعیت دپاره، او ټول هغه مشکلات چې دي هغه مو رانغښتې دي او حل لارې مو ورته پیدا کړې دي دوی ته وړاندې کوو. نو موږ مخکې هم طرحې وړاندیزونه وو د ولایتي ادارې سره، د مرکزي حکومت سره، دا په بار بار باندې شریک کړي دي. په دې کښې هېڅ ستونزه نشته، قومي مشران او ځوانان د ولایتي ادارې سره ډېر هماهنګي لري او ورسره ولاړ دي. ولې مشکل دا دی چې اجراعات نشته. موږ وایو چې باید ځوانانو ته هم د عمره دغه قومي مشرانو ته جوړښت دغه چې دلته دي دې ته هم باید امتیاز ورکړي حکومت. یا اقلا قوم دومره قرباني خو نشي ورکولی چې تل به یې یعنې مفت د نظام دپاره قرباني ورکوي. یعنې هغه فکر کوي چې مثال ګټې او امتیازات یې نور څوک کړي او قرباني به موږ ورکوو. خو زه وایم چې باید د عمره دوی دغه قومي مشران ځوانان هم په نظر کې مرکزي حکومت ونیول شي. زه اوس زه یوه خبره درته کوم، ټول افغانستان کې دومره د سولې غږ چا نه دی پورته کړی لکه موږ چې پورته کړی دي. تا اوس راته په مرکزي حکومت کې یو د سولې په چارو کې یو هلمندی راوښی چې مقرر شوی دي، او یا د هلمند ځوانانو ته دې حق ورکول شوی، یا هغه ځوانانو ته دې حق ورکړی همیشه د دې وطن دپاره د سولې غږ پورته کوي. نو دغه چې بې امتیازه چې هلمندیان پاتېږي، بیا واقعاً مایوسه کېږي او خپل از واکمن صاحب نو که په هلمند کې سوله او ټیکاو امنیت راشي، نو دا خپله امتیاز ده. نو که تاسو د امتیازونو په تمه اوسئ، نو دا خو به ډېر سخت دی چې حکومت تاسو ته امتیاز ورنه کړي او تاسو حرکت ونه کړئ، او د هلمند امنیتي وضعیت به نور هم خراب وي. نه نه نه، موږ پر امتیاز بات نه کوو، خو چې موږ امتیاز غواړو موږ دا پرې اخته یو. ولې حکومت باید هم دا فکر وکړي چې دلته ځوانان اخته دي تل د سولې غږ پورته کړي، همیشه د سولې دپاره کار کړی دي، نه چا امتیاز ورکړی، نه خو د حکومت بودیجه نه چې د سولې غږ پورته شي. کنې دا باید د سولې وزارت دی، هغه دی د سولې پروژې دي، باید د سولې لپاره کار وشي. موږ بېله کوم امتیازه، بېله د دې وطن دپاره، د دې وطن د ښېګڼې دپاره، د دې خلکو د ښېګڼې دپاره مو کار کړی دي او د سولې غږ مو پورته کړی. بیا به هم د سولې غږ تاسو شاهدان اوسئ چې موږ به د اختر وروسته ډېر غټ لاریونونه د سولې لپاره وکړو، او د دې جګړې په وړاندې به وکړو چې نور افغانان د جګړې زغم نه لري او بس دی، نور افغان وژنه بس ده. هم پر طالب غږ وکړو، هم پر حکومت غږ وکړو،
هم به پر نړیوال غږ وکړو چې ولې موږ یوازې د دې جګړې ته پرېښودو، ولې مو داسې یو میکانیزم او طرحه یا داسې یو ماده مو نه یوځای کولی چې هغه د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ هم یو ماده چې هغه باید کوربهپاتې یا د جنګ ته مېدلې. اوس مو افغانان جنګ ته سره پرېښودله. تاسې وینئ چې هره ورځ قرباني افغانان په ټول افغانستان کې ورکوي. دا خو افغان وژنه ده. دا د اسلام د اسلامي اصولو او د انسانیت خلاف جګړه روانه ده. نو دغه چې په دغه حالتو د سولې غږ پورته کړو، دا زموږ مسؤلیت دی. دا د نوي نسل د یویشتمې پېړۍ د ځوانانو د ټول افغانستان موږ د هلمند ځوانان تل مو د سولې غږ پورته کړی تر نورو ولایاتو او تر نورو ځوانانو تل مو د سولې غږ پورته کړی، تل مو د فساد پر ضد مبارزه کړې ده او بیا هم دې مبارزې ته ادامه ورکړو. یوازینی د حل لاره ده چې مرکزي حکومت قوي شي او محلي ادارې قوي کړي. هغه باید مرکزي حکومت د فساد پر ضد باندې مبارزه وکړي او فساد له منځه یوسي، بې عدالتي له منځه یوسي. دغه شان چې ویسي له منځه، زه تاسو ته اطمینان درکوم چې دغه حکومت به ډېر قوي حکومت جوړ شي. ولې که دغسې فساد اغلاي چوري قصب وي د فساد په اړه خو د افغان حکومت نه شروع تر نړیواله پورې او تر مونږ پورې او تر تاسو پورې هم د فساد پر ستونزو باندې خبرې کوو، شکایتونه او اندېښنې لرو. نو که فساد په هلمند کې راپورته کېږي، فساد په کومو برخو کې ډېر شوي؟ په بیا رغونه کې، په معرف کې، په روغتیا کې، په نور په کومو برخو کې ډېر فساد شوي؟ که شوی که داسې کوم هغه لرئ، مستند شی لرئ، خو مونږ سره یې شریک کړئ، مونږ به یې نشر کړو او دا به ستاسو لپاره هم به ثواب وي او د خلکو لپاره هم. ګورئ، په معرف کې فساد روان دی، په سیاحت کې مو فساد روان دی، په دې کې هېڅ شک نشته او د مخنیوي څوک هم نشته. چې موږ تقریبا د برېښنا رایست مو 22 شپې خیمه ووله او خیمه مو د برق د برېښنا د ارزانه کولو شاید تاسې خبر اورېدلې. هغه مستند اسناد مو څارنوالۍ ته ولایت ته واستول، د ولایت څخه ولاړه څارنوالۍ ته. دا اوس تحقیق هم شروع دی دغه خلکو څخه. په میلیونونه میلیونونه افغانۍ یوازې د برېښنا په رایست کې فساد غلا چور سوی دی. نو وګورو چې څومره تضمین موږ دا زموږ غږ او دا زموږ مبارزه څومره تضمین کېږي او څومره دغه د حق غږ ته حمایه ورکول کېږي او هغه خاینان راګیریږي. که چیرې دغه کامیابه او بریالۍ سوله، یعنی هغه خاینان یې راکش کړل او هغه فساد یې کړی دی، هغه یې راکش کړل، د قانون میز ته یې راکش کړل او راله حساب ورسره وسو، نو بیا تاسې ته اطمینان درکوو چې موږ به په نورو ریاستونو کې هم اصلاحات راولو. حتی تر وزارتو پورې به ستاسې سره یو ځای مبارزه وکړو او پر وزارتو ورګانونو کې ډېر سخت فساد روان دی. هر وخت په فساد کې درېیم هېواد سي چې په دې بخش کې دومره فساد سوی دی، په وزارت دفاع کې دومره فساد سوی، وزارت داخله کې دومره فساد سوی دی. راکش دی کې سیګار سره دې حساب وسي چې ولې تاسې دا خبره کوئ. یعنی عموما فساد خو شته، دا خو موږ تاسې ته معلوم دی، ولې د فساد پر ضد باندې اراده نشته او ورګانونه چې په عدلي او قضایي ورګانونه دي هغه ټوله چپ پاته دي. تاسې ویلئ چې نه یې والني محکمه وسوله، نه یې څوک په دې اړه باندې. مننه ځواکمن صاحب، که لږ په دې قرنطین باندې هم راسره تم شئ. تاسې پوهیږئ چې دا د کرونا وایرس غمیزه په افغانستان کې خوره شوی او ډېر خلک هم له ستونزو سره مخامخ کړي. هلمند په څه وضعیت کې ده؟ هلمند تقریبا تر ډېره پورې قرنطین وو هلته هلمند کې. وروسته بیا تقریبا تېره ورځ مکمل قرنطین مات شو په هلمند کې. ولې یو سرتیری په دې د ملي اردو سرتیری موږ د کرونا له امله څخه په شهادت رسېدلی وو او خپل ژوند یې د لاسه ورکړی دی، د ډاکټرانو د کولو څخه. ولې موږ خو نه پوهېږو، تاسې وینئ چې ډېرې داسې نمایشي آوازې راوځي د کرونا څخه، لکه مثال د شمشاد خبریال چې وینه نه ورکړی او د هغه تست مثبت راغلی و د هغه نوم. دغسې مسایل هم خلک په تشویش کړي دي چې پر کرونا باندې عقیده نه کېږي، وایي دا یو پروژه ده چې په افغانستان کې تطبیقېږي او د پیسو د غلا او چیرو دپاره. نو تقریبا دلته لږ پیښ شوي دي، څلور څلوېښت هغه څه پیښ په هلمند کې شوي دي، تر دې اضافه نه دي شوي. نو وګورو ډېر کسان یې جوړ شوي دي.
نو دلته د خلکو ستونزه څنګه ارزوئ؟ په هلمند کې د خلکو د بیکارۍ همدارنګه د فقر په اړه تاسو کومه څېړنه کړی، کوم معلومات لرئ او که څنګه؟ په هلمند کې واقعا فقر دی، غربت دی، او دا خلک ډېرې جګړې وځپله، یعنې سخت اقتصادي مشکلات سره مخ دي. هغه خلکو چې یو څه اقتصادي پیاوړي سو کښتونه یې کرله، هغه کښتونه د خلکو څخه پاتې سول او ټوله ښارو ته رابهر شوي دي، لشکرګاه ښار ته رابهر شوي دي. ټول دلته په لشکرګاه ښار کې میشت دي، او دلته د تاسې ته در معلومیږي چې د هېواد اقتصاد د بحران سره مخ دی، او تقریبا زموږ 90% ځوانان مو بیکاره دي، او په هلمند کې کاري ظرفیت نشته. زه یو مثال در کوم، موږ ولسمشر ته یو وړاندیز وکړ چې د هلمند د تصدۍ بست یا فابریکې ته باید پیسې 300 میلیونه افغانۍ ورکول سي، ولې متاسفانه هغه ور نه کول سوي چې تقریبا تر 10,000 یا 20,000 ځوانانو خلک پر دې باندې پر کار کېدل، در بزګره پورې غیر مستقیم او غیر مستقیم. ولې متاسفانه مرکزی حکومت چې ولسمشر تقریبا یو کال مخکې راغلی و تر دا اوس پورې پیسې راوانستولې. نو دغه چې غربت دی، ځوانان مو بیکاره دي، جنایي جرمونو ته مخه کړې ده، او په کار نشته په ټول ښار کې وظیفې. ځواکمن صاحب وبخښئ چې بعضې پوښتنې پاتې چې باید تاسې راسره شریکه کړئ، له لیدونکو سره شریکه کړئ. د کوکنار کار کې دا ویل کېږي چې د تېر کلونو په پرتله ډېر کرل شوي. آیا تاسې معلومات لرئ چې په هلمند کې ډېر به کرل شوی وي، او هغه فصل هم به پای ته رسېدلی وي؟ تاسو درې فصله په هلمند کې د کوکنارو کار کله کېږي؟ بلکل، د هلمند کې د کوکنارو کښت درې فصله دی، او سال کرل کېږي، مسلسل تریاک خلک اوس د کښت دوام ورکوي، ځکه اقتصادي غربت هم دی او حکومت یې بدیل هم نه دی وړاندې کړی. نو واقعا دا یو د هلمند سره ظلم دی چې دومره کښت کرل کېږي. ډېره مننه ځواکمن صاحب، لږ فکر کوم چې تخنیکي ستونزه رامنځته شوه. تاسو نه ډېره مننه. انشاءالله په بله خپرونه کې حتمی په نورو به موضوعاتو باندې هم بحث کوو. ډېره مننه، ډېر ښه راغلی صاحب. بیننده های عزیز، یک وقفه کوتاه داریم. بسیار خوش آمدین. بحث ما در این بخش در مورد سفر آقای خلیلزاد از بهر کاهش خشونت ها به قطر است و چگونگی گفتگویشان دوباره با طالبان. و مهمان بحث ما آقای عبدالرحمن منگل، فعال سیاسی هستند. خاقل منگل صاحب، دیر خراغلی، او که په لنډه توګه او په سر کې د خاقل خلیلزاد سفر څنګه ارزوئ؟ چې دا به وکړی شي مخکې له هغې نه چې د بین الافغاني خبرې د طالبان او افغان حکومت سره شروع شي، دا به تاثیر واچوي او دا تاوتریخوالی به کم شي؟ مننه. تاسو ته سلام درنو لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم، په دې هیله چې د روژې مبارکه میاشتې په خیر سره تر دې دمه رسولي وي او د کورونا وایرس څخه په امن کې اوسېږي. د سولې ته د رسېدو لپاره یا د بین افغاني خبره د پیل لپاره خوشبیني، خوشباوري ورځ تر بلې زیاتېږي. له کومې ورځې چې د افغان حکومت تر منځ د سیاسیونو تر منځ چې کوم سیاسي اختلافات ول، دا اختلافات چې پای ته ورسېدل، یو سیاسي هوکړه رامنځته شوله، افغانانو ته یو بل امید وروبه کړ چې افغانان کولی شي خپلې ستونزې په خپله هواره کې، لکه څنګه چې ارګ استدار باندې وکولی شول، د سیاسي هوکړې ته سره ورسېږي پرته له دې چې کوم بهرني هېواد استازی یا کړی پکې اوسېږي، دوی تر منځ جوړه وکړي. ځکه دغه ډېر د دوی دغه سیاسي هوکړه ځکه ډېره مهمه وه، په دې چې تر څو وکولی شي د سولې لپاره یو قوي ادرس، یو قوي دریځ د حکومت له لورې جوړ شي او ټول په اتفاق او اتحاد اوسېږي، چې همدغه ډېر مثبت تاثیر لري. طبیعي ده چې په دې برخه کې د امریکا د سیمې هېوادونو
د افغان حکومت د سولې په برخه کې چې هر څومره هلې ځلې ترسره کېږي تاثیرات یې مثبت دي. اوسنۍ چې خلیلزاد کوم د سولې په برخه کې یا د تاوتریخوالي د کموالي په برخه کې قطر ته سفر کړی او تمه کېږي چې دغه سفر لړۍ به تر کابله پورې راورسېږي، زه باوري یم چې له ځان سره مثبت تاثیرات ولري او یو مثبته نتیجه به موږ ترلاسه کړو. اوسنی وضعیت دا شکل وضعیت غوره شوی دی چې د افغان حکومت له لوري هم د جګړې یا د تعرضي حالت غوره کول یا د طالبان له لوري بدبختانه ووایي چې د تاوتریخوالي زیاتوالی دا هغه څه دي چې صحیح ده چې له ځان سره به ډېر بدې پایلې ولري. قربانیان به افغانان ورته ورکوي، تلفات به دواړو لوري افغانان ورکوي، چې د جګړې زیاتوالی د هر لوري کې اوسېږي د افغانانو په خیر نه دی. من ته دا د اندېښنې وړ موضوع دومره هم نه ده چې دا موضوع به حل نه شي یا بېرته به تاوتریخوالی راکم نه شي، ځکه طالب لوری هم کوشش کوي چې د جګړې په شدتوالي سره په سیاسي ډګر کې یا په د موقف ترلاسه کولو په خاطر خپل موقف اثبات کړي چې یعنې زه څومره قدرت یا توانی لرم، او افغان لوری هم هڅه کوي چې تر څو د خپل د زور ښودلو په سره یعنې دښمن ته څومره زور ورښکاره کړي، خو دغه زور ښکاره کول د جګړې شدتوالی زیاتوالی دا د هیچا په خیر هم نه دی، نه د طالب لوري او نه د حکومت لوري. په مجموع کې تر ټولو زیان یې افغانانو ته رسېږي او قرباني به افغانان ورکوي. منګل صاحب، ګوره یو تېروتنه هم به وي، نو د افغانستان په جغرافیه کې د سولې لپاره امریکا ځي هلې ځلې کوي چې سوله راشي، هغه هم په افغانستان کې سوله راشي، اخوا ته طالبان افغان حکومت د په رسمیت نه پیژني او د افغان حکومت سره نه کښېني، دې خوا ته افغان حکومت هم هغه زمینه نه برابروي چې باید په مستقیمه توګه سوله وشي. تاوتریخوالی له دواړو خواو نه هم ورځ په زیاتېدو ده. آیا تاسې په دې باوري یاستئ چې سوله راځي او سوله راشي؟ که سوله راشي له چا سره؟ طالبان خو له امریکا سره وایي موږ سوله کوو، سوله لرو، نو اصلي اړینه خبره خو دا ده چې باید افغان حکومت سره سوله وشي او افغان حکومت د طالبانو سره باید سوله وکړي. طالب لوری هیڅ امکان نه لري چې د افغان حکومت سره خبرو ته کښېنني او د هغه کوم توافق چې د امریکا او د طالبانو ترمنځ شوی دی په دې کې واضح مادې ذکر شوي دي، ټول شرایط ذکر شوي دي چې د بین الافغاني خبرو اترو دپاره به طالب مجبور مکلف دی چې د افغان حکومت سره به د بین الافغاني خبرو اترو ته داخلېږي. دا هیڅ امکان دا چې طالب وایي چې په رسمیت پیژنم نه پیژنم دا جلا موضوع ده، په هیچا پورې مربوط نه ده. اما طالب باید په دې پوه شي چې زما د خبرو اصلي اړخ زما د خبرو مقابل لوری افغان حکومت دی چې د هغې سره باید خبرو ته کښېنم، باید دغه شته نه ستونزې اختلافات چې د افغان حکومت سره لري دا د خبرو اترو د لارې باید حل کړم. طالب لوری ځکه په اوایلو کې دا خبرې کولې چې موږ امریکا سره خبرو ته کښېنو، ځکه چې په اوایلو کې که موږ تاسو تېر تاریخ ته وګورو د طالبانو رژیم چې نسکور شی یا د طالبانو رژیم ته چې سکوت ورکړ شو هغه امریکا وه، چې امریکا په افغانستان ته رادننه شوله، په طالبانو رژیم ته یې ماتې ورکړه، د طالبانو رژیم یې ړنګ کړ. په مقابل کې اوسنۍ زمونږ د افغانستان اسلامي جمهوري دولت رامنځته شو چې دغه جوړ شو، نو په همدې خاطر طالب وایي چې ما ستونزه تر ټولو زیاته ستونزه د امریکا سره ده چې زه باید اول خپلې ستونزې امریکا سره حل کړم. اوس هغه کوم توافق چې د امریکا او طالبانو ترمنځ شوی دی د هغه توافق په اساس تر ډېره بریده پورې د امریکا او طالبانو ترمنځ ستونزه هواره ده. ستونزه پاتې په افغانستان کې د خپله د افغانانو ترمنځ ده. افغانان باید ډېر ځیرک واوسېږي چې ګورې امریکا د اوس چې حکومي هلې ځلې کوي، خطر ته منډې وهي نورو هېوادونو ته، د سیمې هېوادونو ته، افغانستان ته، طالب سره خبرو ته کښېني. دغه په دې معنی نه ده چې امریکا نړیواله ټولنه یا د سیمې هېوادونه د افغانانو له غمه مړه دي. هغه خپل اهداف تعقیبوي. امریکا هڅه کوي چې څنګه د دغې جګړې څخه خپل پښې وباسي او څنګه وکولی شي چې د افغانستان د جګړې دپاره یو د پایل لپاره یو معقوله لار پیدا کړي تر څو د امریکا د بدنامۍ سبب ونه ګرځي. هغه خپله لټه کې ده. اما اوس دلته ځیرکتیا د افغانانو دپاره پکار ده. که افغان حکومت دی که طالب لوری دی، دوی باید ډېر ځیرک واوسېږي. دغه کوم فرصت چې د سولې په برخه کې رامنځته شوی دی، له دغه فرصت چې هر چا لخوا رامنځته شوی، که د امریکا لخوا دي، که د نړیوالې ټولنې لخوا، که د خپله د افغانانو لخوا، همدغه فرصت څخه باید دوی عظیمه استفاده وکړي تر څو وکولی شي خپلې ستونزې د خبرو اترو د لارې یا د بین الافغاني خبرو اترو د لارې حل کړي
او د دوی د یو قوي حکومت جوړولو پر سبب باید فکر وکړي، نه دا چې د یو بل ته د زور ښودلو د زور ازمویلو په سر، ځکه که هر څومره دوی جګړې ته شدتوالی وربکي، دوی که جګړه کوي که د تعرضي حالت غوره کوي، یوازنی زیانی چې رسېږي هغه افغانان دي. افغانان به قرباني ورکوي، زموږ افغان خور به کونډه کېږي، زموږ ماشومان به یتیمان کېږي، زموږ ځوانان به شهیدان کېږي. د طالب او د حکومت جګړې نتیجه یوازې همدغه ده. په دې باندې باید دواړه لور باید پوه شي، نور نړیواله ټولنه، امریکا، د سیمې هیوادونه زموږ ته د خیر په غونډۍ ناست دي، زموږ سیل کوي، هغوی دپاره درد نه رسېږي. درد موږ ته رسېږي، موږ سولې ته ضرورت لرو. امریکا سولې ته ضرورت نه لري، هغه خپل استراتیژیک او سیاسي اهداف تعقیبوي. د سیمې هیوادونه سولې ته اړتیا نه لري، هغوی خپل اهداف لټوي. که یو څوک چې سولې ته ضرورت لري هغه افغانان دي، او هغه چا چې غوښتنه ده د حکومت څخه افغانانو لومړۍ غوښتنه همدغه افغانان سولې ته رسول دي. او افغان حکومت باید د ولس پر وړاندې ځان مسؤول وګڼي، سولې ته باید لومړیتوب ورکړي. او د اوس کوم توافق چې رامنځته شوی دی چې په راس کې به یې ډاکټر صاحب عبدالله د مصالحې د شورا عالي شورا مشر وي، هیله ده چې د دوی خپل کارونه زر تر زره پیل کړي او صحنې ته دننه شي، او د سولې موضوع ته لومړیتوب ورکړي، او طالب لوري سره د بین الافغاني خبرو اترو د پیل لپاره زمینه مساعده کړي، او د هیواد کې د اوربند رامنځته کولو، د تاوتریخوالي رامنځته کولو لپاره. منګل صاحب، دا د سولې مسله په د سیمې هیوادونو موضوع هم ډیره مهمه موضوع ده چې دوی باید آماده وي، لکه پاکستان، ایران او لکه هندوستان او چین او روسیه، هغه هیوادونه چې رپورټونه چې شتون لري چې دوی په نیابتي جګړو کې لاس لري، دوی آیا صادقانه غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي؟ بله موضوع که دوی هم وغواړي، آیا امریکا غواړي چې په افغانستان کې هغه سوله راشي؟ نو که دا سوله امریکا وغواړي، نو دا خو زر کېدای شي چې ستونزه حل شي. طبیعي ده. تاسو د مهم موضوع ته اشاره وکړله، د سولې په برخه کې د سیمې هیوادونو رول، د امریکا د نړیوال ټولنې رول تر بل هر چا ډېر مؤثره او تاثیر لیدونکی دی، چې تاثیرات زیات لري. امریکا اوس واقعا که چیرې په امریکا سوله وغواړي، سوله راتلی شي، او امریکا دا موضوع درک کړې هم ده. امریکا اوس غواړي چې په افغانستان کې سوله وشي. امریکا اوس په دې نتیجې ته رسېدلی چې باید د افغان حکومت او طالبان ترمنځ باید سوله وشي، ځکه د افغانستان څخه د امریکایانو د بیرون رفت لاره یوازنۍ لاره همدغه ورپاتې ده چې افغان حکومت او د طالب لوری دوی سولې ته سره ورسوي، تر څو د افغانستان څخه د وتلو لپاره دوی ته یو ښه فرصت پیدا شي، او دغه وتل د دوی د بدنامۍ سبب نه، بلکې یو ډوله توجیه ورته ورکړي چې یعنې موږ په افغانستان کې سوله تعمین کړه، نظام جوړ کړئ، هغه کوم نظام، کومه سرمایه ګذاري چې موږ کړې وه، کوم مصارف چې موږ کړي وو، هماغه بس لاړل. نه، اوس افغانستان کې زموږ شتون ضرور نه دی، د افغانستان څخه د وتلو لپاره بیرون رفت لاره پیدا کوي. نو امریکا ځکه هم په همدې هڅه کې ده چې هر څومره چې امکان ولري دوی هڅه کوي چې په افغانستان کې سوله تامین شي. اما د سولې تامینولو تر څنګ دوی خپل اهداف لري، خپل اهداف به تعقیبوي. د شکله پرته به امریکا هیڅکله پرته له دې چې کوم اهداف ونه لري، په غزه کې به پښه نه ږدي، غزه کې به قدم نه ږدي. د سیمې هیوادونو لپاره ځکه چې اوس وختو کې چې پخوا دومره علاقمندي نه ښودله، دومره رښتینولي پکې موجوده نه وه، اوس د نړیوالې ټولنې لخوا، د امریکا لخوا چې مستقیم یا غیر مستقیم ډوله فشارونه چې په پاکستان او د نورو هیوادونو باندې وارد شوي دي، دوی هم مجبور مکلفه دي چې په افغانستان کې د سولې روان بهیر څخه پنځه څخه دوی ملاتړ وکړي او زمینه مساعده کړي تر څو په افغانستان کې سوله تامین شي. او دوی هم دا درک کړې ده که چیرې په افغانستان کې سوله نه تامینېږي، دا جګړه دوام پیدا کوي یا ورځ تر بلې همدغه ناخوالې ستونزې پیدا کېږي، د دې اور لمن به یوه ورځ نه یوه ورځ د سیمې هیوادونو او د نورو منځنۍ اسیا او نورو هیوادونو ته هم غځول کېږي. منګل صاحب، ګوري که چېرته سوله راځي، نو د دواړو خواو نه، حتی د دننه په عام خلکو هم جنگی ادبیات کاروي، یعنی تر اوسه پورې موږ له جنگ نه ډېر ستړی نه یو، او ډېر جنگی ادبیات کارو، که په دننه په حکومت کې جنگی ادبیات ډېر کارول کېږي، اخواته تاوتریخوالی ورځ په تر بله زیاتېږي. نو
که سولی لپاره تاسې سولی لپاره قدم اخلی عدلاقل تا تریخوالی کموی، نو آیا باور کوئی چې دواړو خواهو که داسې باور شته چې سولی رایشی؟ او هیلماندی باوری ورستر بل ما ویلی چې زیاتیگی منگا هیلماندی چې انشالله سولی تا برا رسیگو در چه تمر وقت منیسی آغا آغا چدی چه وقت پا قضاوت کیوی دی جنگی ادبیاتو کراول ما مکی دونه وکړه چې دا سم کار نه دی او نتاثیرات هم کنه دی یا زور ازمیل جنگی الفاظ کراول یو بل ته توهینامیزا یا شکل الفاظ دوی کراول دا ښه خبره نه ده. د سولې په جریان کې د خبرو په جریان کې د داشان خبرو څخه د داشان ادبیاتو کراول څخه باید ډډ وشي، باید پرهیز وشي. خو یو څه باید په یاد ولرو چې کتالی بلوری دی هم نور دل جګړې څخه ستړی شوی دی، ولس پر وړاندې ځان مسؤول ګڼي او ولس ته ولس پر وړاندې دوی هڅه کوي چې ولس لپاره د ولس غوښتنې ته چا کړي. اوسنی شاید کې دوی که جنګي یا ادبیات چې کاروي دوی یوازې په دې خاطر دا کار کوي چې وکولی شي یو بل مقابل لوري ته زور ازمي، یو بل ته ځان ښودل او یو بل ته خپل زور ښودل په معنا فکر کوم ته ډېر اوسېږي. او هره دوی هم دا هڅه کوي چې د داشن کړنو په ترسره کولو سره د خبرو په جریان کې زیات کریډیټ یا امتیازات ترلاسه کړي. افغان حکومت وار وار وایي چې دا په سیمه کې یا په افغانستان کې جنگ دا د هیوادونو جنگ دا او د امریکا جنگ دا چې باید دا پای ته ورسوي. نو چې په قطر کې هغه تړون د سولې ترسره شول د طالبانو او امریکا ترمنځ، ولې امریکا په زغرده ونه ویل طالبانو ته چې تاوتریخوالی باید کم کړي؟ افغان حکومت د امریکا یوه برخه یو شریک ده او که شریک باندې حمله وکړي په دې معنا چې په امریکا باندې حمله ده. نو هر ورځ ستاسو تاوتریخوالی ګوري، نو دا نه پوهیږئ چې یعنی په دې باور ناست چې دا د امریکا تیروتنه ده، یا نه غواړي یا همدن نه غواړي چې طالبانو ته په دې ووایي چې تاوتریخوالی باید کم کړي. ګور یو څه باید له واقعیتونو څخه باید سترګې پټې نه کړو. زه نه غواړم چې په دې جګړه کې امریکا ته یا طالبانو ته برات ورکړم. دوی په خپل ځای کې خپلې ستونزې مشکلات لري، خو یو څه چې د طالب دی هغه د دوی هغه دریځ ډېر جدي واضح او ښکاره دی، خپل دریځ باندې ډېر جدي درېږي. کوم توافق چې د امریکا او د طالبانو ترمنځ لاسلیک شوی دی په هغه ټول مادې به تاسو لوستلي وي. یو دغه ماده ده چې تاوتریخوالی به کموي، په تاوتریخوالی کموالی په صورت کې به یا د هغه توافق په مشروط ډول دی امریکا که د افغانستان څخه ووځي د تاوتریخوالی ته په کتو هغه توافق ته په کتو سره به دوی د افغانستان څخه ووځي. اما د دغه توافق کې یو بل شرایط هم دا هم وضع شوی دی چې د بین الافغاني خبرې اترې به د لس ورځو په جریان کې پیلېږي، چې متاسفانه دا خبرې پیل نه شولې. خو په دې شرط به پیلېږي چې 15,000 باندیان د طالبانو خوشي شي او مقابل کې 1,000 باندیان د زموږ د امنیتي او دفاعي ځواکونو چې طالبانو سره باندیان دي هغه به خوشي کېږي. دغه موضوع ته باید موږ وګورو، دغه نقطې ته باید ډېر متوجه اوسېږو. متاسفانه زموږ افغان حکومت د دې پر ځای چې د سولې موضوعات ته لومړیتوب ورکړي، په هماغه وختو کې دوی د انتخاباتو موضوع راواخیستله، د ټاکنو نتایج اعلان شول، بیا وروسته سیاسي اختلافات رامنځته شول چې د سولې موضوع د دوی نه پاتې شوله، او په خپل وخت د توافق په اساس باندې د طالبانو 15,000 باندیان خوشي نه شول. د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ هم اختلافات راغلل. امریکا ته وویل شول چې په دې باندې ته نه شي کولی چې توافق وکړي، دا د افغان حکومت مسؤلیت دی. که چیرې امریکا د افغان حکومت ځان شریک بولي یا استراتیژیک ملګری بولي، نو ولې افغان حکومت په عوایدو کې ورسره د امریکا سره دغه د توافق د امضا نه مخکې دغه موضوع حل نه کړه چې د بندیانو پر سر څه ډول معامله وکړي، کوم شکل سره توافق ورته وکړي. ګورې د هغه نیمګړتیاوې وې، د هغه موضوعات وو چې رسېدګي ورته ونه شول چې د اوس د سولې خبرې اترې ځنډولې دي. که چېرې هغه په خپل وخت کې عملي شوي وای، موږ باوري وو چې د سولې خبرې اترې به بین الافغاني خبرې اترې به ډېر زر پیل شوي وای. او بخی منګل صاحب شپ کې اضافه کوي خپل خبرو کې، ګوري که سولې هم وشي نو سیاسي منطق دا وایي چې طالبان افغان حکومت نه مني، په رسمیت هم نه پیژني، هر ورځ تاوتریخوالی دی په زیاتېدو ده. نو دوی اوس امریکا غواړي چې طالبان د افغان حکومت په دننه کې مدغم شي، حال دا چې طالبان هیڅ دا وضعیت نه مني. یعنی سیاسي منطق دا نه مني چې طالبان راشي او په دې
لکه حکمتیار غوندې په دغه اډانه کې مدغم شي په دې ټولنیز وضعیت کې. حال دا چې په هماغه سر کې چې دا هغه لاسلیک شو طالبان د فتح اعلان وکړه. د سولې خبرې اترې کول، د بین المللي خبرو اترو ته ننوتل، د سولې ته کېناستل، بیا په څه معنا؟ کله چې دواړه لورې سولې خبرو اترو ته کښېني، دا طبیعي ده چې دوی به یو توافق ته سره رسېږي. دا په دې معنا نه ده چې طالب به سولې ته کښېني، د سولې په نتیجه کې به افغان حکومت نه مني یا اوسنی نظام نه مني، دا هېڅ امکان نه لري. دا د دې منطق څخه لرې ده، هغه د استدلال څخه لرې خبره ده. کله چې طالب د بین المللي خبرو اترو ته غاړه کېښودله، دا په دې معنا ده چې اوسنی نظام چې شته دی، د دغه نظام په موجودیت کې به دوی سولې توافق ته سره رسېږي. دا په دې معنا ده چې دغه نظام به ړنګېږي او بل نظام به رامنځته کېږي. همدغه اردو به واوسېږي، همدغه نظام به وي، همدغه زموږ قوتونه به وي، همدغه اداره به وي. خو دا چې په کومو مواردو کې تغییر او تبدیل راځي، په کومو مواردو باندې دوی توافق ته رسېږي، دا خبرې دي چې د بین المللي بین افغاني خبرو اترو د پایل په نتیجه کې به د دغه په جریان کې به دوی سره بحث کوي او نتیجه به وروسته واضح کېږي. نو دا خو یو وخت غواړي، دا به اوږدې وخت ونیسي، په دومره وخت کې به تاوتریخوالی مخ په زیاتېدو وي. او خلیزاد هم قطر ته سفر کړی، خلیزاد به وکړی شي چې په طالبانو باندې تاثیر واچوي تر څو تاوتریخوالی کم کړي؟ طبیعي ده، طبیعي ده. خلیلزاد امریکا په طالبانو باندې د سیمې هېوادونه په طالبانو باندې خپل تاثیرات لري او د دوی هڅې هم نتیجه ورته ورکوي. او طبیعي ده چې د سولې خبرې اترې دا بهیر به تر یو بریده پورې اوږد وي، وخت به زیات نیسي. اما مهم قدم په دې برخه کې دغه دی چې کله مونږ د بین الافغاني خبرو اترو ته دننه کېږو، کله چې د بین الافغاني خبرو اترو ته دننه شولو، په دې معنا چې مونږ تر ډېره بریده پورې دغه موضوعات د مشکلات حل شوي دي. یعنی د بین الافغاني خبرو اترو د پایل سره مونږ کولی شو د خبرو په جریان کې ځینې موارد پر سر توافق ته ورسېږو، چې هغه د اوربند دی، تاوتریخوالی کموالی دی، د جګړې شدت کموالی، دغه موضوعات چې ډېره مننه منګل صاحب، ډېره مننه، خدای دې لره، ډېره مننه خپرونه همدومره و، ډېره مننه صاحب. بیننده های عزیز، برنامه آغاز روز همین قدر بود. برنامه ما ادامه دارد تا برنامه دیگر. شما را به خدای کریم رحیم می سپارم. الله یار و مددگار شما.